و یو حق چې هغه در باندې لرو اس کله طالب مداهنت نه کوي د دین او د عقیدې د خدمت په باب چې ده کمزوري و نه کوي دا و نه وای چې او به وژلې شم دا و نه وای چې او به مې وهي څوک دا و نه وای چې بے پیسو بشم دا و نه وای چې او به مې شړي څوک د الله په ذات یقین وکي که د حق عقیدې د خدمت په باب باندې یو څوک اوهلې شو او وژلې شو ټیک د تب مړ شي تب او وژلې شي و رب کریم باندې خدمت وسیع کی زدی ملګرو تکل وایم الله دې زمنګ د شهید شیخ صاحب درجات بلند کی دا موږ چې ورسره درس ویلو د مبارک پله درس کو دا بیرون نړۍ چې خلق د دارالاحناف ته مدرسې نو موریدا خلکو به سوچ دو چې دا دارالاحناف په ډیر یو عظیم ادارې په سوونو زرګونو خلک به پکې وي او دارالاحناف یو مسجد و درې بیسوی بم نه و یاره درې بیسوی درې نیمې بیسوی ځای به و وړوکی جومات و خو لیکن په معنویت آبادو آغا چا چې پاغي باغ کې مالیاری کول او خدمت کو د دینه نو خلکو دا فکر کو چې دا به رخصت کو دا سلسله د خدمت په شنډه پاتې شي هغه مبارک لاړ شهید شاه نن چې ما ته معلومه ده د الله په ذات یقین وکي دولس دیارلس د دارالاحناف مدرسې زه پیژنم چې پاغي کې درې سوه څلور سوه طالبان لګیا دي زده کړې کوي مخکې یو جومات و او پاغي کې بم د لوی دورې درس یا پنځه شتیر څلوېخ پنځه څلوېخ دغه مخلوق به نن په هر دارالاحناف کې دوه سوه درې سوه څلور سوه طالبان درسونه وایي ولې د چا په قتل د چا خدمت کټ کیږي نه په قتل باندې په سختیو باندې په تکلیفونو باندې خدای تعالی دې دین ته وسعت ورکوي موږ او تاسې به مخ کیږو ورسره خو کوشش به مو دا وي چې هېڅکله مداهنت ونه کوي د چ په دین باندې په عقیده سودا ونه کوي په خپل وطن سودا ونه کوي د چا منشورونو ته پکې ځای ورنه کوي زیرک او هوښیار او دغه رنګ چې دی متوجه باید د ټولو شرورو ته اوسېږئ د هغې په کلکه دفاع وکړي که موږ وو به او که نه دا دین د الله تعالی دی په بل چا باندې به ساتي و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.